السلام علیکم سټوډنټس نننې چې زمونږه کم لیکچر دی نو هغه دی په ویلاسټي باندې او بغیر د څه ټایم ضایع کولو نه مونږ راځو خپل ټاپک طرف ته. ویلاسټي زموږ سره وایي څه ته نو مونږ به اول کې د ویلاسټي څه وکړو ډیفینیشن به وکړو. ډیفینیشن د ویلاسټي دا دی د سپیډ ډیفینیشن به تاسو ته معلوم وي. مونږ وایو چې باډي څومره ډسټنس په څومره ټایم کې کور کړو هغې ته به څه وایو سپیډ. دا ځل مونږ وایو چې د ډسټنس نه حاله پهله به ډسپلیسمنټ وایو. د ډسپلیسمنٹ traveled by a body in unit time. په یو سیکنډ کې چې باډي څومره ډسپلیسمنټ کور کو. ډسپلیسمنټ مین سیده لار، باډي سیده روانه ده. په سپیډ کې ګورئ موږ وایو د پوینټ A نه پوینټ B ته باډي لاړه چې په کومه لار باندې لاړه او په څومره ټایم کې لاړه هغې ته به سپیډ وایي. اوس به دلته دا خبره نه وي، دلته به باډي د پوینټ A نه پوینټ B ته ځي نو په کومه لار به ځي؟ په سیده سټریټ. دا موږ به سټریټ پات کنسیډر کوو. کوم پات به کنسیډر کوو؟ سټریټ پات. دا د ټولو نه لنډه لار ده چې دا ډسپلیسمنټ یې په څومره ټایم کې کور کو. دې ته به موږ څه وایو؟ د باډي ویلاسټي به ورته وایو. څه به ورته وایو؟ ویلاسټي. د ډسپلیسمنټ ټریول بای ا باډي ان یونټ ټایم. ډسټنس نه ډسپلیسمنټ. اوس موږ وایو چې چونکې باډي زموږ سره ډسپلیسمنټ ټریول کوي او ډسپلیسمنټ یو ویکټر کوانټټي ده نو ویلاسټي هم زموږ سره کومه کوانټټي ده؟ ویکټر کوانټټي ده. ویلاسټي is a vector quantity. ویکټر کوانټټي هغه کوانټټي ته وایي چې د هغې به میګنیچیوډ مي او ډایرکشن به مي. نو مونږ وایو it has both magnitude and direction. د ویلاسټي به میګنیچیوډ مي او د ویلاسټي به ډایرکشن مي. ٹھیک شو. اوس د ویلاسټي میګنیچیوډ به صحیح او د ویلاسټي ډایرکشن به صحیح نو هغه به زه د فارمولې نه بعد لیکم. بله خبره کوم امپورټنټ، د ویلاسټي چې کوم یونټ دی ویلاسټي یونټ کم یونټ په سیسټم انټرنیشنل کې SI کې په سیسټم انټرنیشنل کې چې د ویلاسټي کم یونټ دی هغه زموږ سره دی میټر پر سیکنډ. ولی میټر پر سیکنډ دی؟ نو زه چې کله فارموله ولیکم تاسو ته پته ولګي د دې یونټ زموږ سره دی میټر پر سیکنډ. زه د ویلاسټي فارموله لیکم. مونږ وایو ویلاسټي وایي چې یو باډي څومره ډسپلیسمنټ په څومره ټایم کې کور کړی دی. ډسپلیسمنټ traveled divided by time taken. څومره ډسپلیسمنټ یې کور کړی دی او په څومره ټایم کې کور کړی دی دې ته به موږ څه وایو؟ ویلاسټي به ورته وایو. ویلاسټي چې زه کله ریپرزینټ کوم نو میتھمیټیکلی ګورئ د ویلاسټي د پاسه مې د ایرو نشان وکړو. ولې د هغې نه مخکې ما دا خبره ځکه ولیکله ویلاسټي یو ویکټر کوانټټي ده او ویکټر کوانټټي موږ څنګه ریپرزینټ کوو؟ په ویکټر باندې په دې وي باندې به د پاسه د ایرو نشان وکړو. دا سمبالیک ریپرزینټیشن اف ویکټرز کې ما تاسو ډیفاین کړل دي. نو چې کله موږ یو ویکټر کوانټټي ریپرزینټ کوو نو د هغې د پاسه به د ایرو نشان کو is equal to displacement نو ډیلټا डी د پاسه مې په تیر نشانو کو ډیوایډډ بای ډیلټا टी په डी باندې مې ولې ایرو نشانو کو. ډسپلیسمنټ هم زم سره ویکټر کوانټټي ده. ډایرکټډ ډسټنس دی. ډسپلیسمنټ زم سره فاصله ده خو کومه فاصله ده؟ ډایرکټډ ډسټنس. یو خاص طرف ته به یو خاص ډایرکشن به دی وجې نه موږ وایو ویلاسټي is equal to displacement divided by time. تاسو ته پته ده دې شیز ته وایي ډیلټا او ډیلټا زم سره ریپرزینټ کوي څه شی؟ چینج ریپرزینټ کوي. مونږ وایو چینج ان ډسپلیسمنټ ډیوایډډ بای چینج ان ټایم. دا باډي چې روانه ده اوس ډسپلیسمنټ کور کوي نو دې ډسپلیسمنټ کې به چینج راځي. بالکل به راځي. کله چې په دې باندې ولاړه وه زیرو ډسپلیسمنټ و 10 20 30 روان ده ډسپلیسمنټ سیوا کیږي او چې کله داسې روانه ده نو ورسره ټایم هم چینج کیږي. نو مونږ ویل چینج ان ډسپلیسمنټ ډیوایډډ بای چینج ان ټایم. که تاسو د دې ځای نه یونټ ته وګورئ د ډسپلیسمنټ یونټ دی میټر او د ټایم یونټ دی سیکنډ. نو میټر پر سیکنډ زموږ سره د یو ویلاسټي څه شی دی؟ یونټ دی. سیسټم انټرنیشنل کې تاسو له کېدای شي په کیلومیټر پر اور کې درکړي، په مایلز پر اور کې درکړي یا په میټر پر منټ کې درکړي. نو تاسو به څه ته کنورټ کوئ؟ میټر پر سیکنډ. د ډسپلیسمنټ SI یونټ میټر دی د لینث او د ټایم SI یونټ څه دی؟ سیکنډ دی.
که تاسو ته اوس یاد دي که نه نو د سپیډ چې مونږ کومه فارموله ویلې وه سپیډ زم سره برابر و ډسټنس ډیوایډډ بای ټایم ډسټنس ډیوایډډ بای ټایم ډسټنس موږ په وی ریپرزینټ کړو د ډسپلیسمنت د ډسټنس یونټ د میټر د ټایم د سکند نو تاسو وګورئ الته زم سره ډسپلیسمنت دلته نو موږ سره ویکټر کوانټیټی ده الته ډسټنس د سکیلر کوانټیټی ده یونټ د دوانو سیم دی میټر پر سکند یونټ د دوانو سیم دی خو دا ډسپلیسمنت ډیوایډډ بای ټایم دی او هغه ډسټنس ډیوایډډ بای ټایم دی نو زه اوس یو اهمه خبره لیکم چې کله زم سره یو باډي روانه یو باډي څه کوي موشن کوي او د دې سپیډ مین میټر پر سکند څومره فاصله په څومره ټایم کې کور کوي او ورسره ډایرکشن موږ ته معلومي نو دې ته موږ ویلاسټي وایو if we know both the speed and direction of motion of a body it is called velocity په ویلاسټي او په سپیډ کې فرق څه دی په ویلاسټي او په سپیډ کې صرف دا فرق دی چې ویلاسټي به یو خاص ډایرکشن ته او سپیډ زم سره اني ډسټنس کور کوي ډایرکشن یې نشته دا سکیلر دی او دا ویکټر دی په ویلاسټي کې موږ وایو باډي ډسپلیسمنت کور کوي په سټریټ پات باندې روانه ده او په سپیډ کې موږ دا نه وایو باډي کې هر طرف ته روانه ده څومره فاصله په څومره ټایم کې کور کړي ته موږ وایو سپیډ زه اوس دا خبره لیکم ها if we know both the speed and direction of motion of a body it is called मतलब دغه موشن ته وسوایو ویلاسټي موږ متوي د دې چیرې ویلاسټي ده چې تاسو سپیډ معلوم دی هلکه 10 میټر پر سکند سره روانه ده کم طرف ته روانه ده ایست طرف ته روانه ده ویست ته نارت ته ساوث ته دوانه ته معلومو سپیډ او ډایرکشن دا سپیډ او ډایرکشن چې ته دوانه کله معلومو نو دې ته موږ سوایو ویلاسټي بوته وایو سبوته وایو ویلاسټي اوس تاسو دې خو غوړې ما تاسو ته یو اگزامپل درکو د دی پوینټ A نه پوینټ B ته لاړه خو په کم لار باندې لاړه په سټریټ پات باندې باډي لاړه دلته چې کله وا دې څومره ډسپلیسمنت کور کړو 0 میټر باډي خو ولاړه در دې نه سٹارټ شو چې دې ته کله راورسېدا 100 میټر ډسپلیسمنت کور کو چې دلته کله باډي ولاړه ونو ټایم 0 سکند او چې دلته کله راورسېدا 20 سکند شو دلته اوس دی ویل دی کی ویلیو سپورټ کوم دی خو غوړې ویلاسټي ته موږ وایي چینج ان ډسپلیسمنت ډیوایډډ بای چینج ان ټایم چینج ان ډسپلیسمنت مطلب دی فائنل ډسپلیسمنت minus initial displacement divided by change in time به څه برابر شي final time minus initial time ګورئ وتا final displacement زما سره دی 100 میټر minus initial displacement څومره 0 میټر divided by final time زما سره څومره دی 20 سکند دی initial time څومره 0 سکند نو د 100 نه چې 0 ماینس کې څه بشي 100 او د 20 نه چې 0 ماینس کې څه بشي 20 دا میټر دی دا سکند دی نو 20 سکند 20 500 مونږ وایو د دې باډي ویلاسټي دا 5 میټر پر سکند څومره ویلاسټي دا 5 میټر پر سکند ټیک شو نو سپیډ هم دغه دی ویلاسټي هم دغه ده سپیډ هم دغه دی ویلاسټي هم دغه ده ځان په خبره پوه کوي نو ویلاسټي ډیفرنس څنګه شو د دې یو خاص ډایرکشن دی دا کم طرف ته روانه ده دا ایست طرف ته روانه ده ته به ځان سره جیوګرافیکل کوارډینیټ سیستم جوړ کی ایست ویست نارت ساوث دا باډي کم طرف ته روانه ده ایست طرف ته دماغ هم کار کوي بالکل کار کوي صحیح ده د دې باډي خاص ډایرکشن دی کړه دې ډایرکشن نه نو دی ویلاسټي په سپیډ کې بیا فرق نه په ویلاسټي په سپیډ کې صرف یو فرق دی د ویلاسټي په ډایرکشن او د سپیډ په ډایرکشن نه نو دا 5 میټر پر سکند سره روانه ده حکم طرف ته روانه ده ایست طرف ته کم طرف ته روانه ده ایست طرف ته زه اوس دا یو خبره لیکم او ځان پرې خبره کلیر کړي چې د ویلاسټي میګنیټیوډ به برابرۍ د سپیډ د ویلاسټي میګنیټیوډ صرف ما ویل خو ویلاسټي ویکټر کوانټیټی دا د میګنیټیوډ سره بر دی ډایرکشن می خو زه صرف وایم چې زه صرف د ویلاسټي میګنیټیوډ والمه دا 5 میټر پر سکند دا ایست دی کوم نو د دې ویلاسټي میګنیټیوډ بر سره برابرۍ د سپیډ د میګنیټیوډ of velocity is equal to speed دا MCQs هم دی ها دا MCQs هم دی تاسو له پیپر کې درکړی وای د میګنیټیوډ اف ویلاسټي از ایکوال ټو سپیډ به درکړی اپشن A V اپشن B به درکړی ویلاسټي اپشن C به درکړی چینج ان ویلاسټي او اپشن D به درکړی اکسلریشن
صحیح شو نو کریکټ آنسر به کم وي کریکټ آنسر به وي دا سپیډ The magnitude of velocity is equal to speed. The velocity magnitude به د سپیډ برابر وي خو چې د magnitude سره سره موږ ډایرکشن هم واخلو ته بیا څه وایي velocity به ورته وایي ښه موږ وایو velocity زموږ سره کومه کوانټټي ده ویکټر velocity کومه کوانټټي ده ویکټر کوانټټي ده او د ویکټر کوانټټي به زموږ سره صحیح magnitude وایي 1 نمبر magnitude او دویم به صحیح ډایرکشن نو د velocity magnitude خو موږ دا وویل چې د velocity magnitude به د سپیډ برابر وي د څنګه برابر وي velocity is equal to change in displacement divided by change in time چې څومره displacement دی باډي په څومره ټایم کې کاور کو دا به د velocity صحیح magnitude دا به صحیح magnitude ډایرکشن به د velocity کوم طرف ته وي ډایرکشن اف velocity زه داسې لیکم چې the direction of velocity is always دا خبره مې ولیکله always همیشه لپاره ښه is the direction of velocity is always in the direction of displacement چې کم طرف ته ډسپلیسمنت کور کیږي هغه طرف ته به د باډي صحیح velocity چې کم طرف ته ډسپلیسمنت کور کیږي هغه طرف ته به د باډي صحیح velocity وي دی خو ګوره زما سره یو غاړه روان دی دسي روان دی او په سټریټ لاین باندې روان دی نو د دې ډسپلیسمنت کم طرف ته کور کوي دې سیټ ته کور کوي کنه نو د دې velocity به هم صحیح دې طرف ته چې کم طرف ته باډي موشن کوي او کم طرف ته ډسپلیسمنت کور کوي زمو سره به د velocity ډایرکشن هغه سایډ دی اوس یو باډي دسي روانه ده دسي دی خو وګوره نو تاسو به چې دا ډیسټنس دی صحیح ده دا خو ډیسټنس کور کوي نه ډسپلیسمنت خو نه دی نو موږ وسه چل کوو د دې لپاره دا موږ بیا په ایوریج velocity کې په انسټنټینیوس velocity کې وایو موږ په شارټ ټایم باندې په دې کې سیده روانه دلته velocity ده سیده په دې کې velocity ده سیده په دې باندې velocity ده سیده په دې د دې velocity ده سیده او په دې کې velocity ده سیده او په دې کې velocity ده سیده خو کوم موږ as a whole average velocity اخلو نو ته په دې کوم لار سیده باډي تل دا به نه اخلي ته به د انیشل او د فاینل پوینټ په منځ کې د پوینټ A او د پوینټ B په منځ کې به دا سټریټ پات دا سیده لار چې کومه ده ټولو نه لنډه دا به واخلې او دا به ردی صحیح ایوریج velocity به هغه زم سره نیکسټ دغه کې راځي ټیک شو نو د velocity ډایرکشن به همیشه لپاره کم طرف ته کم طرف ته چې ډسپلیسمنت کور کیږي کم طرف ته چې باډي روانه ګورل ته یو غاړه په دې کې کله ده نو ګور دا باډي دلته چې روانه ده دلته velocity ده سیده چې کله دې کې ته غاړه راغی وسه velocity ده سیده چې کله د ښکته را روان شو دا غاړه ټیک شو نو په دې کې velocity ده سیده چې کله دا غاړه په دې کې د روان شو وسه velocity دې کې د سیده نو مطلب چې کم طرف ته د باډي ډسپلیسمنت ای اقا طرف ته د باډي د velocity صحیح ډایرکشن وي the direction of velocity is always in the direction of displacement چې کم سیټ ته باډي موشن کوي هغه سیټ ته د velocity ډایرکشن وي نو دا زم سره velocity شو velocity vector quantity دا یو بل خبره لیکم فاینل ډیفینیشن لیکم او ډیفینیشن هغه یو دی چې څومره ډسپلیسمنت په څومره ټایم کې کور کو الفاظ لګ بدل صرف لګ کانسپټ دل جدا کو خدي خو غوره زه د ډیفینیشن هم د velocity لیکل شم چې the time rate of change of displacement the time rate of change of displacement is called velocity چې دا ډسپلیسمنت کله چینج کیږي دا په څومره ریټ سره چینج کیږي دا ډسپلیسمنت چې چینج کیږي دا په څومره ریټ ټایم ریټ مطلب په څومره ټایم سره چینج کیږي دې ته وسوایو velocity اوس ګوره یو باډي روانه ده د دې ځګینه روانه ده د پوینټ A نه پوینټ B ته ډسپلیسمنت کور کوي 100 میټر ډسپلیسمنت څومره کور کوي 100 میټر ډسپلیسمنت او د دې ځینه چې دې ته کله باډي ورسېدا په ټایم کې چینج راغی 20 سیکنډز څومره چینج پکې راغی 20 سیکنډ ډسپلیسمنت کې چینج راغی 100 میټر
او په ټایم کې چینج څومره راغی 20 سکند نو 20 سکند 20 20 500 زویما د دې باډي ویلاسټي دا 5 میټر پر سکند څومره ویلاسټي دا 5 میټر پر سکند اوس یو بل باډي روانه د ځان پوکه په خبره یو بل باډي روانه د دې پوینټ A نه دې پوینټ B ته د 100 میټر ډیسپلیسمنت هغه کور کو خدا ځل هغه کور کو په 5 سکند کې نو زه دا ځل ویم وګورئ وتا دا ځل ویم په ډیسپلیسمنت کې خو چینج 100 میټر دی خدا ځل په ټایم کې چینج راغی 5 سکند نو 5 کن 5 او 20 500 زویم د دې باډي ویلاسټي دا په لسمره دا 20 میټر پر سکند دلته 5 میټر پر سکند و ټوورډز ایست دلته 20 میټر پر سکند شو ټوورډز ایست دی خو ورې دوه ویلاسټي دي خو چې په ټایم کې چینج څومره کمی ویلاسټي به دومره صحیح سیوا وي چې په ټایم کې ریټ چینج څومره کمی ګوره ټایم کې چینج 15 سکند شو ویلاسټي 20 میټر پر سکند ده چې په ټایم کې چینج کړه 20 سکند شو نو ویلاسټي سم سره څومره ده 5 میټر پر سکند ده نو د ټایم ریټ اف چینج اف ډیسپلیسمنت موږ دا ګورو چې دا باډي چې په دې سیده لار باندې روانه ده دا ډیسپلیسمنت څومره زر زر کور کوي دې ته سوایو ویلاسټي څه بوته وایو ویلاسټي سپیډ دی خو ډایرکشن دی ویلاسټي هم موږ ته دا ښیي چې یو باډي څومره فاست روانه ده ویلاسټي موږ ته دا ښیي چې یو باډي څومره فاست روانه ده نو دا خبره خو ماته سپیډ هم خوله اټ شوز هاو د فاست د باډي از ان موشن هاو فاست د باډي از ان موشن ویلاسټي هم ماته دا ښیي چې هاو فاست د باډي از ان موشن زه به ولیکم چې ویلاسټي په دې سور چې کوم لیکم دی خو ګورئ ویلاسټي از ا ویکټر quantity which shows how fast the body is in motion د دې چې پورې دا ډایرکشن ما د سپیډ هم لیکلی وو چې سپیډ از ا ویکټر کوانټیټي ویچ شو هاو فاست د باډي از ان موشن او د ویلاسټي هم دا ولیکو نه په ویلاسټي کې یو خبره صرف پاتې ده ویلاسټي ویکټر کوانټیټي ده نو ډایرکشن به هم لیکو څه به لیکو هاو فاست د باډي از ان موشن اینڈ in which specific direction په کم یو خاص ډایرکشن کې روانه ده نو ویلاسټي او په سپیډ کې صرف دغه فرق دی چې ویلاسټي زم سره د میګنیټیوډ سره د باډي د سپیډ سره موږ ته د باډي ډایرکشن هم ښیي ګوره چې څومره تیزه باډي روانه ده که ټایم کم و ویلاسټي به سیوای ټایم سیوا و ویلاسټي به کم وي دا خبره خو ماته سپیډ هم خوله خو سپیډ ماته ډایرکشن نه شو کاو چې کم طرف ته باډي روانه ده که باډي زم سره داسې روانه وه که بیرته داسې راتله موږ ته به ټوټل سپیډ خو دلته به باډي ماته یو خاص ډایرکشن ښیي ایست روانه ده ویست روانه ده نارت روانه ده ساوت روانه ده نو په ویلاسټي او په سپیډ کې دغه فرق دی د ویلاسټي میګنیټیوډ به څه برابري د سپیډ چې کله موږ ته د باډي سپیډ او ډایرکشن دواړه معلومي هغې ته به څه وایو ویلاسټي به ورته وایو آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي که بیا هم څه مسله وي تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ